بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. کتونکو زم بلال حمزہ او تاسو ګورئ جرار ټیکنیکل چینل. کتونکو تاسو د کوم ویډیو انتظار کولو نن د هغې لومبنی نمبر ویډیو دا اڈاب اڈیشن. کتونکو تاسو به نوم اورېدلي اڈاب اډیشن، که چا نیم اورېدلی نو دا هغه سافټویر دی د اډاب د کمپنۍ جوړ سافټویر دی، لکه څنګه چې فوټوشاپ دی تصویر دپاره، اډاب آفټر افیکټس دی د ویډیو دپاره، فلمونو دپاره. دغه رنګې اډاب اډیشن هم یو سافټویر دی چې صرف او صرف آډیو ایډیټنګ پې کیږي او ډېر زیات پروفیشنل سافټویر دی. لکه څنګه چې د اډاب کمپنۍ کوم سافټویر دی لکه فوټوشاپ هم مشهور سافټویر دی او هم پروفیشنل هم دی، دغه رنګې اډاب اډیشن هم یو داسې سافټویر دی چې په غټو سټوډیوګانو کې هم استعمالیږي. نو مینوالو زه به تاسو ته سمپل شانتې د هغې انسټالیشن طریقه وښیم چې آیا دا به موږ انسټالو څنګه، او ورسره به تاسو د دې نورو خبر نه هم خبروم چې دا مایک دغه رنګې دی لپاره کوم سیسټم پکار دی او چې موږ د په خپل کور کې مزیدار شانتې اواز جوړ کړو، د سټوډیو رنګې اواز یې جوړ کړو او ډېر کم قیمت سره. لکه سټوډیو رنګې اواز جوړول خو اسانه طریقه ده، خو چې پیسې وي، خو چې پیسې نه وي نو ډېر په کم قیمت سره تاسو هم ځان ته دا ټول هر څه سیټ کولی شئ. نو مینوالو لومبې خو راځو د انسټالیشن طرف ته، ورسره به دا خبرې هم کوو. نو که تاسو ګورئ دې بر سکرین باندې تاسو ته مخامخ کاري اډاب اډیشن دا کم دغه راغلی دی. موږ چې اوس کم استعمالو هغه به اډاب اډیشن CS6 استعمالو، لکه 3 هم شته دی، 3 نه بعد اډاب اډیشن CS6 دی، بیا چې دی نو CC دا ټول نه لیټسټ ورژن دی، خو زیاتره استعمالیږي اډاب اډیشن CS6. نو مینوالو اوس په انسټالیشن باندې شروع کوو چې دا موږ ته میلاو شو، دا به موږ په خپل کمپیوټر کې استعمالو څنګه. ډېر زیات ملګري دا کمنټس کوي زه ویډیو اپلوډ کوم په کمپیوټر باندې تیاره کړم، ښه ورته ښکاري چې دا کمپیوټر دی او بیا هم هغې وایي ګینې دا زموږ موبایل دغه دی، مطلب دی چې موبایل د پاره ویډیو دا او د موبایل سټوډیو دا، خو موبایل د پاره ما هم ویډیو تیاره کړی، ډېر زبردست ریکارډنګ پې کېږي، خو بیا هم کمپیوټر ته نه رسي. نو مینوالو اوس زه سمپل شان په دې باندې ډبل کلیک کوم، دا راغو دا چې راشي نو دې مطلب دا چې تاسو د دې انسټالیشن دا لوکیشن کوم ځای کې ږدئ چې دوباره دا انسټالیږي، دا به کوم ځای کې، دا فلحال په ډیسکټاپ باندې دی. نو زه په نیکسټ باندې کلیک کوم، د دې چې کوم لوکیشن دی هغه به دلته ډیسکټاپ ته راشي. نو انسټالیشن طریقې سره به تاسو دا هم زده کوئ چې په دې سافټویر باندې تاسو ته وایي چې په دې باندې تاسو خپل اواز رنګین کوالټۍ سره جوړولی شئ، که نعت، نظم، تلاوت هم هر څه وي. د دغه نه علاوه په دې باندې تاسو تقاریر هم جوړولی شئ، کم اواز کې شور وي هغه ته هم لرې کولی شئ. د اواز چې څومره وي لکه تاسو که ویډیو تیاروئ د هغې باندې تاسو ډبینګ کوئ، ها په یو باندې هم تیارېږي. د دغه نه علاوه که داسې یو ویډیو راشي او په هغه ویډیو په آډیو کې شور وي یا هغه آډیو تاسو صفا کول غواړئ، مطلب د سټوډیو رنګې اواز ته اړول غواړئ، نو بالکل دا سافټویر تاسو استعمالولی شئ. دغه رنګې که تاسو د سکرین ریکارډنګ کوئ، تاسو هر څه کوئ، نو دې لپاره تاسو دغه آډیو سافټویر استعمالولی شئ. مینوالو تاسو ته ما وښول چې په ډبل ما په کلیک کړو نو دا ماته اټومیټک خپله راغو. دې ځای کې ماته 2 آپشن دي، یو انسټال دی، بل دی ټرای. مطلب دا چې تاسو انسټال او تاسو سیریل کې وي، مطلب دی سیریل نمبر کم چې د دې کوډ وي هغه تاسو سره موجود نو په بارین باندې کلیک کې، که نه وي تاسو سره او ټرایل ورژن غواړئ، مطلب دی لیمټ ټایم دپاره 30 دن دپاره غواړئ، نو په لاندې بټن باندې کلیک کوئ. مینوالو دا به زه په لاندې بټن باندې کلیک کوم او بیا دې کې ماته راغو ایکسپټ، دوباره په دې ایکسپټ باندې کلیک کې تاسو ته ښکاري هر څه، که بیا هم څه پرابلم تاسو لاندې کولی شئ. او زه سلو ځکه کوم زه د په دې 15-20 ویډیوګانې جوړ کوم، خو چې تاسو یې زده کړئ، ټیک ده. نو په ایکسپټ باندې مې کلیک کو، د دې نه بعد دی غواړي چې تاسو سره په سی پروګرام چې کوم ستاسو کمپیوټر لیپټاپ دی په هغې کې سی چې کوم فولډر دی په هغې کې کم از کم 626 MB ځای پکار دی، ټیک شو. نو تاسو به په دې انسټال باندې کلیک کړئ چې دومره وي دی، که خو دا لینګویج دا اوس مسله نه ده، انګلیش لینګویج کې دی. نو انسټال باندې مې کلیک کو، انسټالیشن به او دلته به بیا په یس باندې کلیک کړئ. د دې انسټالیشن روان شو. مینوالو د دې انسټالیشن روان شو، خو ستاسو ته اوس خبره کوم چې د دې لپاره تاسو کمپیوټر هغه کمپیوټر ضرورت دی، هغه CPU هغه لیپټاپ کم چې کم از کم د 1 GB نه واله 2 GB پورې ریم وي.
هغه سیستم دله پکار دی کم چې 1 GB نه 2 GB پورې ریم وي. د دغه نه علاوه که لیپټاپ او کمپیوټر وي. بل موږ دپاره یو مایک صرف پکار دی. که تاسو سنگل ریکارډنګ کوئ د یو کس ریکارډنګ کوئ نو سنگل مایک پکار دی. اوس به تاسو دې مایک ته ګورئ چې دا مایک به شوي په 100 روپۍ وي او دا خو ډېر ښه کوالټي ده او ډېر ښکلی هم ښکاري. مینهوالو د دې مایک قیمت 1200 روپۍ دی. ما خپله په پېښور کې اخیستی دی په 1200 روپۍ باندې. ټیک شو. که بیا تاسو دې ته وګورئ دې ته اړوجه شته نه دا تاسو مه راوړئ هېڅ خبره نشته دی. دا فوم چې کوم تاسو وینئ نو دا شوی دی په 40 روپۍ باندې پاکستان. اوس افغانستان والا ورته هر څه وایي افغانستان والا ملګري هم دا ویډیوګانې ډېرې ګوري نو دا شوی دی په 40 روپۍ پاکستان. دا شوی دی په 1200 روپۍ باندې مایک. مینهوالو دا ډبې دی خو تاسو ته ښکاري مخامخ که ځان له راغواړئ او کار څه کوئ نو په 1200 روپۍ نه والا 1500 روپۍ پورې تاسو ته میلاویدی شي. دې خو ورته بیا مو ګورئ کیمره کې خو بالا لوټه ښکاري. خیر کار څه دي که نه خو بیا هم تاسو شکل ولیدو. د دې نه علاوه دا فلټر شوی دی ګران. د دې قیمت درته نه وایم دې ته ستاسو اړوجه شته دی نه دا تاسو مه اخلئ. مینهوالو دلته کې خو سافټویر هلډي بیا انسټال شو خو خیر دا بعضې خبرې پکې ډېرې لازمي دي. دا سټینډ چې کوم دی نو دا شوی دی په 400 روپۍ باندې. مایک 1200 سټینډ 400 روپۍ باندې او د دې شي ستاسو تپوس مه کوئ د دې فلټر دې ته اړوجه ستاسو شته دی نه خو ما خو صرف د شو دپاره لګولی دی چې لږ ښه ښکاري. که تاسو هم راوړئ د دې قیمت دی 1000 روپۍ. صرف او صرف پرده لګېدلې او پلاستیک تو شوی دی او یو دا چې کوم د دې کوم وایر دی دا ایستلی نور هېڅ نشته دی خو هسې 1000 روپۍ قیمت دی. نو تاسو ته مو وایي چې دې شي سړوجت شته دی نه. زه لږ اواز چې کوم صحیح شو اواز زما ریکارډ کېږي هلته ما صرف هغه چک کولو. نو کتونکو بل پکې خو به زما سونه خالي داسې څه نه وي پاتې چې تاسو سره په کمپیوټر لیپټاپ کې 2 GB ریم موجود وي وینډو 7 8 او یا 10 دغه وینډو تاسو سره موجود وي. ټیک شو. که هغه 32 بیټ وي او که 64 بیټ وي نو دغه انسټالیشن طریقه او سمپل انسټال شو. اوس لنچ نو باندې تاسو کلیک کې که سافټویر کولا وهل غواړئ خو مینهوالو مین خبره پکې دا راغه چې موږ ته سافټویر په سکرین رانغلو. دا که تاسو ته ښکاري دا یو نو دا پراجیکټ دی دا خو څه مسله نه ده که دا زه ختم هم کوم دا څه مسله نه دا سافټویر نه دی موږ ته په سکرین رانغو نو هغه به هم درته ښایم. بل خبره پکې دا راغه چې سافټویر به موږ ته کوم ځای میلاویږي. سافټویر تاسو د انټرنیټ نه هم ډاونلوډ کولی شي. انټرنیټ کې ګورئ که میلاو شو ته بالکل یې ته ډاونلوډ کې خو مشکل دی چې تاسو ته انټرنیټ کې بالکل فری میلاو شي. دویمه خبره که تاسو څه ملګري وي هغه نه هم راغوستی شي. که تاسو سټوډیو والا نمبر تاسو سره وي هر ځای سټوډیو والی هغه نه تاسو هم اخیستی شئ لکه تاسو له به یې فری نه درکوي په پیسو به یې ته اخلی که هر څومره قیمت تاسو ته وي نو ویې اخلی دی ځکه چې تاسو به صحیح ده تاسو نو په لږ شانتې پیسې لاړې شي خو تاسو چې د دې چل زده کړئ نو هغه تاسو هر ځای کې په کار راځي. که هغه تاسو ته وایي که نعت ریکارډنګ شو که هر څه آډیو باره کې به تاسو سره خامخا دغه بیا په کار راځي. د دې نه علاوه تاسو ته مو که هر سټوډیو والا تاسو غواړئ نو که په پیسو یې درکوي که فری یې درکوي هغه د هغوی کار دی خو زه دا وایم چې په پیسو به یې درکوي. که زه تاسو ته درلیږم د صرف سافټویر قیمت چې کوم دی نو هغه ما سره چې کوم دی 680 روپۍ قیمت دی د هغې 680 روپۍ. ورسره که تاسو پلګ ان ټول غواړئ نو د هغې 1250 روپۍ قیمت جوړیږي. زه دا نه غواړم چې تاسو ما نه واخلئ. زه دا وایم تاسو ته چېرته فری میلاویږي نو بالکل هلته نه فری راوړئ خو زه ته چل ښیم زه ته طریقه ښیم او بالکل پروفیشنل طریقه بعد ښیم انشاءالله چې زیاتر سټوډیو والا به هم ګوري. نو که تاسو چې ته سټوډیو والا ورشئ موږ ته صرف چل وښایه په 100 روپۍ به راته وښئ نو هغې به ته کم از کم 10,000 نه والا تر د 20-30,000 روپو پورې د چل پیسې درنه غواړي. نو مینهوالو هغه چل خو تاسو دلته بالکل فری زده کولی شئ خو تاسو سافټویر ځان له پیدا کړئ نو تاسو ته مو وایي که زه درلیږم نو 680 روپۍ صرف د سافټویر قیمت دی اڈاب اڈیشن CS6 فل ورجن.
د دغه نه علاوه که پلګین دي تاسو ما زه چې څومره پلګین استعمالوم که هغه 15 پلګین دي او که 8 پلګین دي او که لس دي نو هغه سره به ټول سافټویر او پلګین سره به تاسو ته 1250 روپۍ باندې میلاویږي. بله خبر دا که دا ویډیوګانې تاسو موږ نه په وټساپ باندې غواړئ او وایئ چې موږ ته په وټساپ راولېږئ یا ټیلیګرام باندې ټولې په یو ځای باندې نو سره د سافټویر او پلګین به تاسو نه او ویډیوګانو سره 2750 روپۍ ما ته رالیږئ نو زه بیا درلیږم. دغه نه علاوه که تاسو فری غواړئ نو لږ شانتې انتظار به کوئ زموږ د دغه ویډیوګانو انتظار به کوئ او موږ به اپلوډ کوو. نو مینوالو دومره ګران کار نه دی لږ شانتې کوشش وکړئ نو انشاءالله تاسو به د آډیو انجینیر خپله جوړ شئ او د سټوډیو خرچې نه به تاسو بچ شئ. خپل نعت نظم تلاوت هم به تاسو بیا په خپل کور کې تیاروئ او ډېر اسان طریقې سره. نو ما دا ټول سیسټم چې کم کړی دی دې لپاره به تاسو ته ساوند کارډ هېڅ ضرورت نه تاسو ته به انشاءالله را روان ویډیو کې زه وښیم چې زه مایک کوم ځای سره کنیکټ کوم او ورسره ایرفون کوم ځای سره کنیکټ کوم خو ایرفون ته به هم ستاسو اجازت نه راځي. ایرفون دلته کې پراته دي خو کوم چې غوږونو ته موږ لګو ته ایرفون وایي هغې ته هم ستاسو اجازت نه راځي. صرف مایک والی سټینډ ته هم ستاسو اجازت نشته دی. دا فلټر ته ته 40 روپۍ باندې مایک 1200 نه والا 1500 روپۍ پورې میلاویږي ښه مایک. نو مینوالو هېڅ خبره نشته تاسو مایک ولګوئ خپل کور کې ریکارډنګ کوئ ډایرکټ کمپیوټر ته ولګوئ خپل پلګ پکې موجود وي. زه به تاسو ته انشاءالله را روان ویډیو کې ټوله طریقه وښیم چې دا به کوم ځای سره لګوئ او څنګه به لګوئ. نو که بیا هم تاسو ته څه مسله وي نو بلکل تاسو موږ ته ویلی شئ او اوس ماله را روان ویډیو پر اجازت راکړئ. د الله په امان.